د مهربانه خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز د نوریدونکو السلام علیکم په دې لږ چې خو خولرې د ولسمشری دواړه نوماندانو د ټاکنو د پایلو د لدې اعلان لڅرګندوالي پرته نو ټول هغه اختلافي موارد په خپل منځ کې سره منلي دي او یوازې په دې برخه کې سره سلا شوي نه دي چې دغه د انتخاباتو یا ټاکنو پایلې دې څه ډول اعلان شي. پرون ولسمشری ماڼۍ کې دواړه نوماندان له جهادي مشرانو سپینګیرو سره د ولسمشر په حضور کې ناستې سره درلودلې او همداراز په دې ناستو کې تر ډېر حده پورې اختلافي موارد حل شوي دي او ویل کېږي چې نن به دوی ګډه موافقه یا توافق لاسلیک کړي د حکومت پر ویش او همداراز په نورو مسایلو باندې. نن پر دې مسایلو بحث لرو چې انتخابات بالاخره پر دغه ډول جنجالونو یا جوړجړیو پای ته رسیږي. راتلونکی نظام به څه ډول نظام وي، د مشروعیت تر حده به څه ډول وي، هغه واکونه به چې د دوی ترمنځ ویشل شوي دي څومره به له ستونزو سره مخ وي. له ما سره په بس کې میلمه ده د روانو حالاتو شلونکی ښاغلی عبدالشکور دادرس، په دې هیله چې تاسو مې هم ملتیا وکړئ. دادرس صاحب ستړي مشئ. مهرباني. دارا صاحب بیگا ناوخته پورې د ولسمشر په حضور او د جهادي او قومي مشرانو په حضور کې دواړو کاندیدانو تر ډېره حده پورې توافق کړی دی او ویل کېږي چې سبا نن یا سبا به توافق لاسلیک کړي. دوی ویل دي چې ډېری موارد حل شوي دي، د واک پر ویش باندې کومه اختلافات چې هغه حل شوي، یوازې د ټاکنو د پایلو د اعلان هغه مسله پاتې ده. تاسو څه ډول دغه مسله ارزوئ؟ زم په خپل نوبت تاسو ستاسو محترم لیدونکو ته احترام وړاندې کوم. څوک هغه کسان چې دا ټول ټاکنې تعقیبوي، دا پیښې دوی په وارو وارو د دغه خبرې سره چې نوې ده، نوې معلومیږي، ولې نوې نه ده، مخامخ شوي دي چې په وارو وارو داسې وعدې شوي دي چې ګواکې کاندیدان یو جورجیا ته سر رسیدلی دی، بیا نو نوی خبرې پکښې پیدا کیږي. او د دې علت دا دی چې نوی خبرې پیدا کیږي ځکه په بحثو کښې استقلالیت او اعتقاد ضعیفه دی. نو کله چې په تصامیمو کښې استقلالیت او اعتقاد ضعیفه وي نو هره ورځ نوی خبرې رازیږي، نوی خبرې نوی تصامیم په کار لري. علت لوی علت څه ده چې په خپلواکۍ او استقلالیت کې ضعف شته په دواړو لورو کې؟ بلې، علت یې دا دی چې ما په وارو وارو ولي بیا وایم چې د افغانستان پر ملت باندې افتخارات د چا نه دي پیرزو. موږ په دغه ټول ټاکنو کښې درې افتخاره درلودل او دا تاریخ موږ ته را په برخه کړي دي. لومړی دا و چې موږ په مستقلانه ډول سره د بارنیانو د امنیتي نظام نه پرته دغه ټول ټاکنې زموږ امنیتي ارګانو رهبري کړي او داسې کنټرول کړي چې په رښتیا هم ستونزه، داسې ستونزه چې ټول ټاکنې د ګډوډې کړي مینځته رانغلل او دا د ویاړ ځای دی. دوهمه خبره دا وه چې زموږ کمیسیونو کښې بارنیان نه وه، دا مستقل کمیسیونونه وه او دا هم د یادونې وړ ټکی دی چې باید تکیه پر وکړو. دارا صاحب، د یادونې وړ ټکی دا که وه، اوس خو کمیسیون له بهرنیانو څخه ډک ده، که چې تفتش مسله شوه نو نه یوازې د ملګرو ملتونو بلکې د اروپایي ټولنې د ټولې نړۍ ناظرین راغله دلته داخل شو. دا د دوی ستونزه نه ده، دا هغه ستونزې دي چې د نورو د خوا پر تحمل شوې او ګواکې غوښتلې چې او داسې وم سوه چې د دوی په واک شي د مداخله وسي. د افغانستان د شرایطو سره سم او د بهرنیانو د حضور سره سم په افغانستان کښې یقینا خارجي عوامل تاثیر لري او تاثیر یې ډېر دی. دا نو د ټول ټاکنو پر کمیسیون باندې، د شکایاتو پر کمیسیون به هم خپل معینه تاثیرات لري. نو زما عرض دا دی چې دوی خپل کار په ښه توګه سرته ورسوه او دا د کاندیدانو یا د یو طرف خوښتنه ده چې
ټول ټاکنو کې شفافیت نه وو، زه پر ملي نهادو او بنسټو باندې باور نه لرم. نو نړیوال بنسټ یعنی ملګری ملتونه دي دا د ناظر او شاهد فیس کنټرول او تفتیش کی دا چې راغلي دي دوی د قاضي پیس راغلي دي او دا قضا دا اجازه ورته ورکړ سوي د چې راځي د یو قاضي پیس دي د بلګرو ملتونو استاد د شاهد او ناظر پیس دا تفتیش کړي او دا ښه خبره ده. اما بیا باید په دې قاضي خو هم یوټوبار وکړو. دریم اصل دا و چې د افغانستان په تاریخ شه دا بیا ساري د چې ارګ د قدرت په مسالمت امیز ډول ولېږدوي او دا د واقعا د پام وړ ټکی دی چې باید دا سب سوی وای او سبتیږي، ځکه دا تاریخونو اولسونه جوړوي، خلک یې جوړوي. زه احمد او محمود یې په تنهایي سره نه جوړو او نه بارانیان دا جوړوي چې سناریو ورکي او غواړي چې زموږ افتخارات له منځه یوسي. نو عرض مې دا دی چې دغه بې باوري او استقلالیت دا دی چې زموږ افتخارات له منځه وړي او دلته خارجي مداخلې دي، حتی اوس هم کشمکش دی، څوک د دې دفاع وکړه څوک د هغه دفاع وکړه او بل اخره حالت و دې ځای ته راغلی. توګه کوم بهرانیان پالي هر هغه څوک چې د خپل ګټو په ساتلو په خاطر هر څه امکانات چلري جهان په جهان کې استخباراتي نظام اوس دغه سره غلي دی چې لاس غزونی عادت سوی دی. دوی خامخا خاصتا هغه نړۍ ته چې په هغه جهان ته یا هغه هیوادو ته چې په دغه حالت کې قرار لري چې د یو طرفه جنگ دی، د بل طرفه اقتصادي دربدری ده، دریم په هیواد کې مو سواد کم دی او لباده مرغه لاس وال کیږي چې زموږ ملي وحدت هم زیات منسي. په داسې هیوادو کې بهرنیان او د دوی استخباراتي نظام د خپل ګټو یا د ساتلو د پاره او یا د لاس تراوړلو د پاره دایم په نقشې جوړولو کې دي او د نقشې په تطبیقولو کې دي. افغانستان هم د نړۍ د هیوادو څخه یو دغسې هیواد دی. پدرا صاحب، دوه مهمې مسلې دلته دي. یو دا چې واک ویشل شوی دی دوی دوی ترمنځ، او دویمه دا چې د ټاکنو پایلو په څرګندوالي باندې تر اوسه پورې هم موافقه نه ده شوې. یو لوری وایي چې دا ډول پایلې د اعلان شي چې تفاوت په کې ډیر نه وي، او پر دې باندې ټینګار کوي چې حتی ګټونکی او بایلونکی د معلوم نه شي د انتخاباتو له نتایجو پرته دی د ملي وحدت حکومت رامنځته شي. او دویم ټیم چې هر څوک وي هغه د اعلان شي چې هغه د اجرایوي رئیس په توګه په دې نظام کې دنده لري. آیا دا ټول مصارف دغه تقریبا یو کال څخه د ډېرې مودې تقریبا یو کال د مودې رانیول دا د همدغه لپاره سکوي چې سره جوړ جوړی په سیاسي برخه کې تر دې حده اوسي چې تخنیکی پروسه تر ډېره حده پورې د خلکو پر وړاندې بې باوره کړي؟ زما عرض دا دی چې دا ټول ټاکنې په افغانستان کې خپل طبي چوکاټ ته راولوېدې. خیر، په دې کې شک دسته چې موږ د یو هیواد په هیڅ نوي ټول ټاکنې تجربه کولې، او کله چې ورځ په ورځ دا تجربه مونږ غني کیږي، موږ دې سرحد ته راورسېدو د سږ کال په ټول ټاکنو کې چې ما یې هغه افتخارات عرض کړل. اوس نو حتی د راتلونکو دپاره بارنیان کوشش کوي چې دا ټول ټاکنې د افغانستان کې چې په یو طبي قالب ته رالوېدلې وي، یو طبي حالت ته رالوېدلې وي چې ټولو خلکو د کارت د استعمال سره د کارت د سره د علاقه دا چې یو رای زما څومره ارزش لري، حتی زما په رایه ولسمشر ټاکل کیږي او لیري کیږي. دا در صاحب اوس اصلي پوښتنه همدغه ده چې آیا د افغانانو په 8 میلیونو رایو باندې ولسمشر وټاکل شو که په جوړجاړي باندې وټاکل شو؟ دغه ته راغله. راځم، نو دوی د ارزش رای ورته پیدا کوي او د افغانستان ولس د دې پلا په ډیر قوت سره راووتې و دې میدان ته، په دې خاطر چې نه د اوسته پاره چې دوی متاثر کړل او مایوس یې کړل. دا تاثر او مایوسی باید په راتلونکي کې هم د دوی په لمن کې پاتې سي. نو دا کوشش وسو چې د افغانستان د خلکو ارادې ته د ارزښ ورنه کړسي. دا د یو ډیر
قوي خطا په اس قابل د مطالعه ده چې موږ په افغانستان کې د ولس اراده وغواړو چې یا تضعیف کو یا یې مات کو یا یې د ګواښ سره مخامخ کو او یا توجه او پام ورته ونګرځو. یا زه شخصا د دوی څخه ډیره تقاضا کوم او باید دوی دې ته پام را وګرځي چې د افغانستان د ولس ارادو ته باید سر د تعظیم کښته کی او احترام ورته وکي، ځکه دا د افغانستان ولستي چې تاریخ جوړي، دا د افغانستان ولستي چې اقتصاد جوړي، دا د افغانستان ولستي چې بل اخر افغانستان جوړي. نو دوی باید کغواړي چې په افغانستان کې خدمت گزاران وسی، خدمت وکي، دوی باید د ملت و ارادې ته سخت جدا پام ور وګرځي. دا چې دوی وایي چې موږ د جوړجاړي یا هر هغه څوک یا هر هغه څوک څه داخلیان وي او څه بارنیان وي په دې عقیده وسی چې زموږ ټول ټاکنې دې د پام نه وغورځي، هغه د افغانستان د خلکو او د افغانستان د خلکو د ارادې سره جفا ده. دره صاحب، آیا تاسو اوس هم په دې باور یاستئ چې د خلکو اراده تمثیل کیږي او یا هم تمثیل دي شي؟ زمون د خلکو اراده تړل د پر یو څو سیاسي او جهادي مشرانو باندې چې پرونی مونږ شاهدانو سره مشرانو جهادي مشرانو سیاسي مشرانو کې نه اصل او تر ډیره حد پورې توافق ته رسیدلې دي. نو کدا غټول یو څه و ولې ټول ټاکنې پر څه معنا ولې د دیموکراسي د دروغین تمثيل لپاره څنګه مونږ دومره قرباني ورکو؟ سرونه پریشو، ګوتیم پریشو، شهیدان مو ورکړه، زخمیان مو ورکړه، اقتصاد مول سفر سره ضرب دی، اوس حتی د یوې میاشتې تنخوا د ورکولو وس هم موږ نه لرو، دا بیا ولې؟ ما خو چې مطبوعات تعقیب کړي دي او پرون مې دغه مجلس تر اخره پورې هم مباشر د رسانو د لارو ولیدی او هم غوږ یستئ، هلته داسې نه ونو چې تاسې اساسي قانون او د ملت اراده تر پښو لاندې کړئ. حالت داسې و چې تاسو د وشارو خلکو پیس په دې چې ډېری رای مو خپل کړی دي، واقعیا دواړه قابل د قدر خلک دي، ځکه چې رای ډېری راو ملت ورته رای ورکړي، خلکو رای ورکړي دي. تاسو داسې کارونه مکوئ چې هغه د دې سبب سي چې ملت آزورده سي او ملت خدای ناخواسته په مشکلاتو اخته سي. د دوی حالې ځلې په دې خاطر دي چې باید بیرته د حالت اصلي پروسې ته، اصلي پروسه په دې معنا چې باید د نتایجو باید پایلې او نتایج د ټول ټاکنو ومنل سي، اساسي قانون خدشدار نه سي او ملي وحدت حکومت. زه شخصا د ملي وحدت و حکومت سخت طرفدار یم، خود انحصاری حکومت طرفدار نه یم. هم دغه بس کې راځو، آیا ملي وحدت حکومت یوازې د دوو لورو ترمنځ را جوړیږي؟ تعریف څه ډول تعریف ورته کېدلای شي په حقوقي لحاظ باندې؟ چې رښتیا هم د ملي وحدت حکومت کله په یو هیواد کې رامنځته کېدای شي؟ یو اړیکه به ولرو، بیا به انشاءالله تاسو دغه ځواب ته هم پوښتنې ته ځواب وایي. میرویس ورور موږ سره په لیکه کې ده. میرویس ورور، سړی مشي، مهرباني. بله مهرباني. سلام علیکم. سلام تاسو ته سلام ماته. و علیکم السلام. ستړي مشه، مهرباني وکي. لو خار دا د درسته توه نه سي د قانون اساسي نه دیموکراسي نه ځتي غږی ګمه. اشرف غني او ډاکټر عبد الله سکمو راز دیموکراسي او قانون اساسي ویلي څه څه قانون اساسي ده یا او زه دغه کسانو ته وایم، مثال لکه محمود کرزی، لکه میرویس یاسینی، لکه امان الله زادران، لکه محقق، که بله ورځ دوی ته د عبدالله له خوا نه چوکۍ ور نه کړه شو او ټولو خپلې درې ته یې ورکړه، بیا د دغه نتایج انتخاباتو پورې دوی څه وایي نه لري، څه به پسې وایي؟ نو ستاسو دغه پوښتنه تر ډېره حده پورې هغوی ته متوجه ده چې د هغوی استازي او یا هم په خپله دوی له موږ سره نه شته؟ ډېره زیاته مننه کوم. وجدان باید هغې شهر هر قدم اخلي، باید وجدان ن نه یې واخلي. بله بله. نه چې بله ورځ چوکۍ ور نه رسېږه ووایي چې نه انتخابات صحیح و، موږ غلط وو. ډېره زیاته مننه کوم. بله صاحب، افغانستان لیدران هم داره خندی هم داره خنده رقم خبر دا زاید نکیسه هم داره رقم خبر به دوی لخلی نوزی. دیر از یاد تمنا نکم میرویس رو ساس و نظر موقع سه دادرس به هم ساس و نظر بانی خلا تب سرا ولری من نکم دادرس به میربانی دوی لچ قانون او دیموکراسی نباید اصلا خبری ونشی، یعنی اکتاد غروسته و تاکنو دا بو خود لچه نه اساسی قانون تردی را حد پوری دو دو نماندان و تماتراو او نه دیموکراسی مسئله شا دا با پا
اول خو میرویس ترور ته زما احترامم دای تجربه لري زپ پویژم چې دا د افغانستان حوادث تیر کړی دی په څو کلونو کې لیدلی چې دا په سیستم کې دا ټول دا ټاکنې څنګه وي تعینات څنګه و څوک چا څنګه مقرر شوی دی په هر صورت تر اوسه پورې داسې نه ده چې پرنسپان دی دواړه کاندیدان د اساسي قانون د عدم رعایت پر خوا روان وسی تر هغه ځای چې وینو زما په یاد چې ډاکټر اشرف غنی احمدزی په خپل بیان کې وویل چې زه به په هیڅ صورت سره اساسي قانون نه عدول ونکم نو دا د دې معنا لري چې باید پر خپل خبره ولاړ وسی حتی وی وویل چې تاسو خبر وسی که زه پر اساسي قانون باندې معامله وکم نو بیا به سبا تاسو پر اولادو باندې هم معامله کو دا ډیره جدي خبره ده او دا جدي خبره هم باید د پام نه وانه چول سی راغل ودی ته چې دا د افغانستان پر ولسته چې د افغانستان ولستي هیڅ چاته د اجازه ورنه کی چې د اساسي قانون نه عدول وکي او یا د اساسي قانون په ماتول دي خپل شخصي آداب پر ځای راي بل دا پښتنه چې ګواکي د چوکوي ویش و څنګه سي دا خو تاسو خپل تجربه لري او د مخه مو څه اشاره او تفسیر درلوده دا به پریږدو چې په هغه وخت کې څه کیږي ډیر مننه د درسه کومه موافقه جوړ شوې چې څلور مخه لري خاینن یا سبا لاسلیک شي د خغلی عبدالله استاد ویل دي چې په قضایا او په اجرایه قوه کې څوکۍ نیم په نیمه ویشل دي لومړی په اوسنی اساسي قانون کې دا صراحتا آیا له قانون څخه سرغړونه نه ده چې د ولسمشر واکونه د کم شاو د اجرایي په نامه د یو بل پوسټ رامنځته شي او د کابینې مشتی دی وکی آیا قانون اجازه ورکوي په دې مورد کې یو د افغانستان د ولسمشر واکونه دي یو د افغانستان د ولسمشر وظایف دي د مثال په ډول د افغانستان ولسمشر دا تکلیف لري یعنی مکلفیت یې دی او وظیفه یې ده چې د اساسي قانون د تطبیق او رعایت نه مواظبت وکړي کدی دا کار نه کوي نو د افغانستان د ملت په مقابل کې مسولیت لري دې په هیڅ صورت خپل وظیفه و چاته نه پریښو ولای سي او نه ورک ولای سي راځو و دې ته چې د مثال په ډول په کوهي قضایي کې شي موږ نه نفره قاضیان لرو چې دوی ته مشر قاضیان ویل کیږي دا ټول قاضیان په افغانستان کې داسې نه دی دا د افغانستان د ولس مشر د خوا ټاکل کیږي او دا د نفر څخه یو نفر بیا د رئیس د سترې محکمې رئیس د قوې قضایه او یا قاضي القضات په ایسره از می داد چې دا خو یو خبره ده چې یو جانبې کوي دا سینه ده چې دا نو منل سوی خبره ده کدا سی وی چې په حکومت کې د یو وزیر ټاکل اصلا تاسو وګورئ حکومت کې دا وزیر دوه مسولیت لري و رئیس جمهور ته مسولیت لري و ولسی جرګي او ملت مسولیت لري نو کدی د خپل مسولیت دریم پلا پیدا کی یعنی د اجرایوي کمیټه یا شورا و رئیس ته هم مسولیت ولري دا دریم مسولیت موږ د کم ځای پیدا کوو دا خو په اساسي قانون کې نسته او کدا سی وی چې ولس مشر ته مسولیت ونه لري او ولسی جرګي ته مسولیت ولري نو بیا مو د اساسي قانون ماده ته شولاندې کړ زپدې عقیده یم چې د اساسي قانون محافظ زات دا ایجابه ای چې د ولس مشر په وظایف هیڅ چاته ورکول کېدای نه سي او ورکول سي په دې معنی چې اساسي قانون نقص کله چې د دیموکراسي تمثيل موږ کوو او بروس لغه څخه نتایج اعلانېږي او په هوکړه نه کیږي بیا تر دغه حد پورې جنجال را رسیږي د ملي حکومت د ملي وحدت د حکومت د رامنځته کېدو خپل دغه غوښتنه آیا ستاسو په نظر قانوني ده یو ملي حکومت ته ملي وحدت حکومت ته یو انحصاري حکومت ته کله دوه کاندیدانو د دوه محترم کاندیدانو ترمنځ دا ویش راځي د ته موږ ملي وحدت حکومت نه وایو د ته د ملي انحصاري حکومت وایو په دې معنی چې د دوه ټیمو ترمنځ دا محصور سو او محدود سو په افغانستان کې په ملیونو انسانان او په لکو کادرونو ژوند کوي دا کادرونه بنوي چې د دواړو طرفو په ټیمو کې وسی یا د ډاکټر صاحب عبدالله
یا ډاکټر صاحب اشرف غنی احمدی په ټیم کې به یدا سي نه ده دوی امکان لري چې د چمون خارج خلګ وسی اما همدغه مسله باندې غواړم چې بیا هم تم په شوم تخنیکی همکاران دی وقفه اشاره راته کوي درنو لیدونکو بیا راګرځول د می لنډ د می اورست